اولی پلار ویشته دی به مشرور ویشته دی او بیا کشر روری ویشته اخیری بیا ځان ویشته دی دینه مخ کې په مور ډس کړي دوه درې ډز مور لګی دی اپا سپتال کې مات مایر پدی باندې یو شرم کړو پدی باندې تاسو کور اغلی پدی باندې غي غټ خشر کړو د ډاکټرانو ټول ټکو دیو خلکو وی دا مات مایر زیاتی کړي زول می نو کړي مات مایر د سړی زو چې دې سره هم داسې کار کو دا ډیر د نسړي زامن دی یو لږ بجې جنازه ور کړو درې جنازې وشوي یو جنازه د غریب شپګنی بجې دی پور د دې لپاره رسیدا کنه دا خدا خو ظلم دی دا خو ظلم دی دا خو وزیر اعلی ته خاص کوم چې چولټ چې سونه کسان دی دی ملي چې چولټ لیر کی دا ټول ډاکټران زه پیژنم ټول یې غلې راغونډ کړي دي کوم اشاره باندې بس په دغه غلاګانو ته ناست دي نه مریض ته پوښتنه نه پوښتنه شته اسم نشته او که یو سړی په یو سړی باندې پرده چې هسې غلطه ده ما سره مخامخ په مخامخ کینی خبره ما سره وکړي وې سچو صاحب ټلیفون زموږ د پاره وکړو ډي سپي صاحب را رسېدلی وو ټول عمله را رسېدلی وه خو د هسپتال مننه وه بیخي د پولیس نه دی ګیله نشته نه نه خو د هسپتال زه هم چې هسپتال زه وزیر اعلی ته دا خواست کوم چې هسپتال د کمپلیکس چې څونه افسران دي چې دا چولټ بدل کړي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدر مر مراد علی کاٹ لنگے ماں پرواز ٹی وی لخوا اونن موجود ما پا خورا درب وکلی مردان کے چرتا چی ڈیرا لویا صدمہ راغل ڈیرا لویا واقعہ راغل یورور لگی خپل دوا رونه ولی بیا اینه پس پلار ولی مور ولی اینه پس سوسایډ کې خپل ځان ولی نو ډېر لوی واقعیا د یو کور نه سلور جنازي وتی مور مورکه خو زمو په خلچې زخمی ده او دوا رونه او پلار او چې هغه کم ملزم په خپل کم هغه وفات شوی دی درې ونه سلور ونه وفات شوی دی یو کور نه سلور جنازي وتی دلته د کلی کې ولاړم د کې دا کور ولا سره خبرې تر کې دلته کا وندیا موږ سره وایي سره خبرې کو السلام علیکم او علیکم السلام جی ته د کلی ها جی زمونږ د بس نه خپل کور هم نه تاسو ته کم موکا باندې ولاړې زمنګ زه دي منګه چې بس دې نه د مخ کې نه داسې په لږ پوزیشن باندې دونه پوي چې رځي زمنګ په دې د دې کورنۍ کې لګون تا د مزغو کمزوري د دغه طرف نه لګ د ډیر وخت نه لکه یو د یو لس شل پیندل لس کالونه دی بل یو ولا خورا کې چا اوس منټن ده ها مطلب بیماری دی دماغي بیماری ته کې شتا جی او د پدکه وجه باندې کې دی شي چې د تم اثرات لګی دي او پدغه وجه باندې لکه د کاروایی کوي بعضی خلک یره داسي غا مطلب آیس کی نشي کوي او سبز یې سره دماغ ته یا کور کې صدا سي تنازيات راشي یا نه سړی په تیز کې راشي پدغه کې راشي دا څه نه جاغه نشته جی په خاندان دی د دې په دې د کې زکشته دي چې په وخت نه د دې بل ورو اوس لګ پدغه کې دی هغه ته دې بل ورو دغه بیمار وي هغه مغو د طرف نه لغون ته دغه راغلي او د دیم شتا او د دې کو دي اوس چې دا کم الکان مړ دي نه دي د خور کې چې کم دا چې موجوده په کور کې دا هغه منته نه دي مطلب دوی په درې کسان د ګرم په کور کې دماغي بیماري دا که شان شته دا خو ما د خو بچي یو خو دي دماغي دات خو ټیک نو خو بار خل چې مونږ بیګا بوي بجې سپټال ته لړو زه د سپټال په حواله خبره کوم در سره د مور په حواله خبري بس هغه نو مونږ ته وې سچو صاحب ټلیفون زموږ د پاره وکړو ډي سپي صاحب را رسېدلی وو ټول عمله را رسېدلی وو خو د هسپتال مننه وه بیخي د پولیس نه دی ګیله نشته نه نه خو د هسپتال زه هم چې هسپتال زه وزیر اعلی ته دا خواست کوم چې هسپتال د کمپلیکس چې څونه افسران دي چې دا چولټ بدل کړي اوا تاسو سره مرسته نه کوي نه هیڅ مرسته هم سره نه کوي کوم سړی و چې ما سره هم ما خپل خو کالونه چلولې دي ارسم کړی زکه جزا اعظم خان او تی سره خپل په کور کې سلويخ کاله ما تیر کړی دا ټول ډاکټرانو زه پیژنم پولیس غلی راغون کړی دي کوم اشاره باندې بس په دغه غلاګانو ته ناست دي نه مریض ته پوښتنه نه پوښتنه شته اسم نشته او کوم سړی په یو سړی باندې پرده چې هسې غلطه ده ما سره مخامخ په مخامخ کینی خبره ما سره وکړي د درخان حکومت ته وی ډیر وا مریض ته تکلیف نو اسم نو د پیټي حکومت راغلی به دې پیسې ورکې ځان پاتې کی واپس تاسو سټې مریضان تاسو سټې ویل مګ مریضان یو بجل تر رسول یو نه ایسو کوم بس هغه څوکیدار ولاړو هغه بیا موږ د تو بجو پورې کوم هسپتال ته لیوې کمپلیکس ته موږ ته ایمرجنسی ته موږ نو ته موږ د ایمرجنسی ته موږ بچا خان میډیکل کالج ته تلو آلتا څوکیدار غریب وو هغه سره ما په دې باندې شرم وکړو ما وته چیرې زه د دې هسپتال چیپ ته ټلیفون کوم چې کورسی باندې خو ته ناشته خو دا سلور مریضان پراتی دي دا یو موږ ته مسله سره جوړ شې چې موږ په یو لږ بجې جنازه ورکړو
درې جنازې وشوي یو جنازه د غریب شپګنی بجې د پور د دې لپاره رسیدا کنه کده د خدا خو ظلم دی دا خو ظلم دی دا خو وزیر اعلی ته خاص کوم چې چولټ چولټ څونه کسان دی عملی چې چولټ لیر کی خدای درخان وزیر اعلی نو ما به ته چولټ درخواست په دې باندې لیکو چې ما به ته کوزه چې درخان حکومت اوس نه دی ځکه چې شی ټول نوار دی به دې شی ځکه به وګوره دې غټې مون برابر شي کنه بس پیسې ورکې ځان پاتې کی پوش دې اواله دغه دا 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 استاد ته زویم چې میډیا باندې ته سوچلې کو سو کوئی چترا چې مخامخ په مخامخ مو سره خبره کوم صاحب سره ډاکټرانو مرسته نه ایس مرسته موږ سره نه کړی ایس مرسته دې ډاکټرانو ډیر زیات دا زویم چې درغه دا دې د دې ټولر سره ډاکټرانو چې موارد موږ زمو خو ایس پی چې دې هم زمو دا سه موږ سره مرسته کړی دا ډی سپی صاحب دا ډیر خسړې دې د شیخ منتون چې موږ سره کوم مرسته هغه کړی دا موږ ځان پشپکره رسول دې موږ سره د مولا بانګ پرغه منډه والی دې سچو موږ سره منډه والی بغزاد خان تانداران موږ سره منډه والی دا زکه خټه واقع شوه سوړه سلور جنازي وتی دي بلکې زمو خور پکې دغه پرته داس پات از زخمی دا دا خو د دې خبرې نه چې ما پلان کې ترنګ کوماله براشي پلان کې چې غټ سړیو لګي غټ ټول را منډي وخی دا د موږ په امات مایر پدی باندې یو شرم کړو پدی باندې تاسو کو راغلي پدی باندې غټ خشر کړو د ډاکټرانو ټول ټکو جو خلکو وی دا امات مایر زیاتې کړې ظلم نه کړې امات مایر د سړی زو چې دې سره همدا سي کار کو دا ډېر د نسړي زامن دي نو دې والی سره همنګ دا وایو چې دا سړی زینی بیمار او د شپې په یو بجا باندې را پاسېدلې دي او کور کې ایس بی سا تماچه را غشتې ده اولی پلار ویشتې دي بیا مشر رور ویشتې دي او بیا کشر روری ویشتې دي اخیری بیا ځان ویشتې دي دې نه مخکې په مور ډس کړې دوه درې ډزې مور لګېدلې په هسپتال کې داخله ده زخمی ده دین مخ کې دسه مطلب واځي انسان یا نشه کې یا سبل سو یا د صدقې دغه صدقه خو نه نشه مشو والنو بس دا قدرتی او بیماری ده دا د دې په کور کې تقریبا پدری سلور فردو باندې ده د دې یو خور ده او دا په زنجیرونو کې تړلې یا علاجونه د دنیا او دین دا سی او خو چې دوایانې به خوړې ټیک پو دوایی د دنیا ډاکټرانو باندې مو ګرځول او بس الله ته به منظوره و داسې دا ستاسو سودا چې دا زما خوروی نه دي مطلب دې ذهني تور مطلب بیمار او لکه چې دوایانې خوړې یا خوړې دې ذهني بیمار او بعض خلک ویره نشي کولی اسوک دا وي زموږ لکه دغه کیسه نه نشي مشي دې سه دې نسوار کدریم نه دی اچولي دې ټولو دا ټول نه چې کوم دې نسوار کدرې نه دی اچولي دې کې د خلاصي والا مطلب یا داسې د خبر سوګ نو چې یره دا کسان د شپې یو نیمه دوه بجې او په یو کور کې نو گاونډي به څنګه وردی چې یره هغه هغه دغه شو چې زما دا خوراکه ولګي د دوړه ځا او دغه پولیس سټیشن دی چوکې ته لاړه چوکې با زخمی حالات کې چوکې والے ودو په ورې و تاریخي او چرال نو اخیری ان ټیم کې چې خلک خبر شو بیا خدا کلی دی دنیا را دنیا را غونډه شو پولیس دی زه ولاړو د پولیس په موجودګۍ کې غزان ویشته پولیس بار ولاړو د کور کې دنو چې خبر شو چې پولیس راغی وزان نیمډز ویست د افسوس خبره سلور کسه سلور جنازې دی یو کور ایستو اتلو نو به خیر بګور کې وسو پاتې بیا نری نه نشته نری نه بس ختم شو او سره ماشومان به یا زنانه و پاتې زنانه دی او ماشومان دی او بل خبره دا ده چې کمزوري د ډیره غټه او غریبي به می کړل ډیره غټه غریبي ده او انسان که بل ډیره مالدار شي بوله سونه سوکي بل په کور څوک نه پوری وزي بل دا چې کم دی دا یو فوج کې نوکر او دا فوج هم وپات شوی دی او دا درې چې کمونو دا دیاری مارو یو رنگ سازو دا پلارې چې کومو د ګیل کارې کار کو او دا ځانې چې ویشته د دیاړی میاړی کوله مطلب ټول غریبانان غریب طبقه خلکو مزدور کار خلکو او بعد داسې څه خبرم نه وه د دې نه مخکې زرالمه
او یو ورځ مخکې ما سره دې لیک ډېرې خبرې وکړې ما ته ماما مالې پیسې راکړه زه به چکر لزم مې زه چې ته ځې بیا به درته درکړم زه پرون پېښور ته لاړم پېښور کې زما سره روزګار دی نو د شپې تقریبا یوه بجه ما ته رنګ وشو چې وایي دغه شان دا وقوه راغلې ده او د هغې نه بعد چې کوم دی نو بیا زه د هغه ځای نه رارسېدم نو لکه بدی کې بس هر څه ختم او بس دا به ووایي چې په خالي میدان رالو به د الله د طرفه یو درانو رال نو بس الله چې په انسان غم راولي نو د هغې تابع هم ورکوي نو بس دا زمونږ کې دونه دم او همت نشته بس دا الله وکړو او الله سنبال کړو مونږ یې سرې په غیله والی او دا به ووایم چې زما خو دې پوره پاکستان ته دا خواست دی چې کم از کم د یو مریض علاج یا مثال یو کمزور انسانی او غلا ته علاج لبوزی او ډاکټرانو سره کینی نو ډاکټران د هغه خلکو مرستې کوي چې چا سره پیسې وي د هغه خلکو مرستې نه کوي چې چا سره پیسې نه وي هغه ته وایي مړه دا ویدي ټیک ته به دا یو ګولۍ والی او دا والی پټیم پټیم نو علاجونه خو تقریبا ما دي چې هیسم ني نو د ایبټ آباد نه ما دي رسونه علاج کړی دی خجی دلته د کمپلیکس نه زیړ هسپتال نه او تقریبا زه به دا ووایم چې یو څلور کسان دي دي او د څلور واڼو علاج جاری و کور کې څلور کسه مریضان دي یو مریض خو داسې دی چې هغه مونږ بوزو هغوی وله د نشې دوایانې موایه بد وي دا به ټیک شي دی سره هغه مک کشان پراته دي او صرف هغه ګولۍ ورکړي هغه ټیم سره نشه شي نور مستقل علاج نه دا ډاکټران کولی شي او نه کوي د پاکستان په مخ چې کم دی دا ټول دو نمبر خلک دي دوی کم از کم په دغه ځای کې د سرکاري ځای کې چې ناستې دي دا په کار دي چې دي د یو غریب طبقې دپاره ناستې چې دي د غریب طبقې ښه سرکاري اسپتال جوړ شي د غریب سړي دپاره او دوی چې کوم دي نو دي د دغې اډو په دغې باندې دي خپل هغه سور نه خرابوي مطلب ستا ګیله چې کوم دغه ډاکټرانو زما د ډاکټرانو نه ګیله ده دوی صحیح علاج کړی وي او مثال د دې مخنیوي کړی وي نن به دا وکوه نه وراغلی بس دا به ووایو چې د کمزوري خلکو په پاکستان کې زه نشته او کم چې له شل روپۍ وسره وي دا غوی علاج هم وي هغې ته لاس په نامه هم دا خلک ولاړي او چې نه کمزوري دیاړي ماري که یو کمپوډر به ولاړي ه خوشه دې خوشه ته به وایې چې ما مریضان روړي دي په منځ کې به هغوی در باندې غلطه خپله بدماشي خرڅوي نو زما خو د صوبې بلکې د پوره پاکستان حکومت ته دا اپیل دی چې مهرباني دې وکړی شي د دې د مخنیوي وشي او د غریبو خلکو سره دی چې نور هیسم نشي کولی چې د دې علاج په متوقع کې دوی سره پوره پوره مرسته وکړي الله تعالی تاسو له صبر دې کی الله تعالی دې مرحومین له جنت نصیب کی الله تعالی دې غوړي بخشش وکي قدرمنو دا پورا باندې در بوکري دلته دا واقعیا راغلی او یو کس لګیدل دي مور خپل رد ورونه ایشتي دي نو دورونه یو فلار خو وفات شوی دی او مور لا زخمی ده بیا یې نفسې خودکشي کړې سوسایډ کړې ځان یې مشته دی نو دا ډېر یو دردناک واقعا ده ډېر یو د غم افسوس واقعا ده چې دلته موږ رالو دوی سره د غم اظهار هم وکړو اوس په نظر اجازه غواړم هر چا ته چې خوشحاله اوسئ آباد اوسئ الله فرمان.